عمر ابن عبدالعزیز رحمه اللہ تعالی یو لوی مجتہد لوی عالم دین او مجدد تیر شوے دے اگوی تا کلا حکومت میلاو شو نو اخپلا بی بی کینا ولا اخپل بی بی تاوائی چھے مت اس حکومت میلاو شو اس ما اوستا وقت رول گران دی ستا حقوق نشم ادا کولے کہ خوخ دیوی نو طلاق بدر کم بل زیب خاوند اوکے نو اخذ ورتوائی چه ما تاستا حکومت میلاو شو اوز دا خوشحالی دور راغے اوز سنگے تبا تا طلاق راکے ویازتانا طلاق اغوانما اگوی ورتوائی چه ما حکومت راغے اوز پا ما مندی دا آخرت والغم سور شو ما دنیاویلی حسر سونا خواہشات تی ختم شوی دی کتخ پل حقوق ما تا معاف کوئے بیا ٹھیک تا ورنہ تاسو تا اجازت تے خزے ورطویل چه ما خپل حقوق ټول درتا معاف دی خو طلاق برا کوا بیا خزے تا دویم نمبر باندے وائی چه تا سر کم دا سرو زرو تاجونو دی او دا سرو زرو حارون دی دا تا تا روڑو کری دی او تا تا پتا دا چه دوی دی غریبانو دا بیت المال والے وینس کلے دی بیت المال والسی دیئے اخیش دے دے او تا تے حارون پا جوڑ کری دی او تاجونا کما سرا او سے دل غوارے بے بدا حارون دا تاجونا او ضرورت نا زائد جوڑے ٹولے راکڑے چھے اللہ ازائی یو سم بیت المال تا غریب و مال چھے پا غریب او لگی اگر ٹول مال ورطا را واقعستو لور نئے ہم کپڑے را ٹولے کردے او سونے را ٹولے کردے بیت المال کے داخلے کردے ایوہ ورز دا پا ورزو کے شپے جاڑی تگے شو دونا دیر بیا جڑل خزیوائی چھے تقریباً درینیم کالا حکومت او کو پا دی درینیم کالا حکومت کے ما سر چیرے ملاو شوے ندے دومرا لوئی دا باندے دا آخرت کے حساب کتاب وال دباو پروت وشبا عبادت کے لگیا دے لورتے آوازوں کو اوبو بے آوازوں کو اوبو بے آوازوں کو فلانے بچے اوبر آوالا خزی غگ ورتے وہ سکوی دا بار بار لورتا آواز کے سورتا وائے ورتے ویل عجوبات دا ور راگے لورتا میں دریزلی آواز ورکو دا اوبو اوبو او دا زما خبرہ پا وقت تیرے کی جواب نہ را کئی اور تو لور دے پا کوٹھے کے ناستا دا کپڑے نشتا ایوہ جوڑا دے ورطا اپنی خدا نور دے ٹول بیت المال تا جوڑو اگا ایوہ جوڑا ہے شلے دلے دے پردو کے شلے دلے اگا گنڈلو باندے دا نو دا بے پردے تاتر آوتی نشی چھے پردو اگنڈی وائے گوندی حالا بدر ترازی او بدر تراؤڑی